دغه ویډیو جوړول ما ډیر مخکې غوښتل چې زه تاسو ته جوړه کړم خو نن وتوانېدم. موږ تاسو خو اکثریت سفر کو د یو هیواد څخه بل هیواد ته او دا ویډیو اکثره د مسافرو لپاره دی. نو حتما زیره خبره ده چې یو هیواد څخه بل هیواد ته ځئ نو دومره سامان خو ځان سره اخلئ او د سامان اخیستلو لپاره کس لرو ځایونو ته ځي هغه راوړي په خپل ځای کې بیا بکسونو ته اچوي. یو بکس ته سامان اچولو باندې کم سے کم 10 دقیقې خو به خامخا اخلي ځکه چې هغه برابرۍ سمی نو خامخا 10 دقیقې نو 10 دقیقې خو در څخه اخلي. نو د دومره خواري مو وکړو بیګ ته سامان هم واچوو هغې باندې 10 دقیقې وخت هم ضایع کړو خو تر ټولو کې مهم یو کار مونږ څخه پاتې وي هغه څه دی په خپل بکس باندې نمبر لیکل. مونږ کې اکثریت هیوادوال چې یو ځای نه بل ځای ته سفر کوي په خپلو بکسونو باندې نمبر نه لیکي او کله چې بکس ترې ورک شي نو بیا ډېر مشکلاتو سره مخامخ وي کله یو ځای ته منډې وهي کله بل ځای ته منډې وهي. نو ستاسو واړو څخه په درنه هیله کوم کله هم چې د یو هیواد څخه بل هیواد ته سفر کوئ تاسو سره د سامان بکسونه وي کوشش وکړئ چې په هر یو بیګ باندې خپل نمبر ولیکئ. یو د وطن نمبر ولیکئ بل چې کوم هیواد ته ځئ که هغه ځای خپل نمبر لرئ هغه ولیکئ یا که کوم ملګري نمبر لرئ هغه پرې ولیکئ او کوم څوک چې تعلیم یافته وي کوشش وکړئ چې خپل ایمیل ادرس هم پرې ولیکئ ځکه که چیرې علامه که ستاسو دغه بکس ورک شو نو په اسانۍ سره به کوم چا چې موندلی خاص کر د ایرپورټ کوم مسؤل چې دي هغه به وتوانېږي چې تاسو سره تماس ونیسي. نو د زیاتو منډو وهلو څخه به هم بچ شئ او یا خو دا بیکونه څه دي زموږ اکثره هیوادوال کوم چې خارج ته سفر کوي نو دوی سره همدغه بیکونه وي نو کوم څوک چې دغه بیکونه وړئ دا خو حتما خپل نمبر یې پرې ولیکئ تر څو سبا لپاره د ډېر مشکلاتو څخه بچ وئ. نو الله دې وکړي چې آینده کې سفر کوئ دغې مهمې نکتې ته مو پام وي. مننه.